السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست دوستانو نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې کاینماسټر په خپل موبایل کې بغیر واټر مارکه ډاونلوډ کړئ دوستانو که چیرې تاسو له پلی سټور څخه کاینماسټر ډاونلوډ کړئ له هغه سره هلته واټر مارک را روان وي که چیرې تاسو بیا په کاینماسټر کې ویډیوګانې جوړې کړئ له هغه سره د کاینماسټر لوګو را روانوي نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې کاینماسټر بغیر واټر مارکه په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ او د هغه رقم که چیرې بیا تاسو په کاینماسټر کې ویډیوګانې جوړې کړئ بیا به له هغه سره د کاینماسټر لوګو نه وي نو دغه به تاسو څنګه کوئ په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم دغه ویډیو زموږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا سره لایک کړئ له خپلو دوستانو سره یې خامخا شیر کړئ او که چیرې تاسو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی مهرباني سره وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ دوستانو زه دا ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستان دې لپاره باید تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کړئ دوستانو که تاسو یو سی براوزر خلاصوئ کوپیرا خلاصوئ یا د هغه رقم کروم خلاصوئ نو دوستانو زه راځم په خپل موبایل کې کروم براوزر خلاصوم کله چې وګورئ دوستان تاسو په خپل موبایل کې کروم براوزر خلاص کړئ د هغه رقم دوستان تاسو د ګوګل سرچ بار ته راسئ کله چې وګورئ دوستان تاسو د ګوګل سرچ بار ته راسئ دلته به دوستان تاسو په ګوګل سرچ بار کې ولیکئ بیوټیفول ټرینډینګ ډاټ کام سلش کاینماسټر ګور دوستانو لاندې ما تاسو ته ټکس درکړی هم ده بیوټیفول ټرینډینګ ډاټ کام سلش کاینماسټر کله چې وګورئ دوستانو دغه تاسو ولیکئ د هغه رقم دوستانو بیا تاسو په ګو بټن باندې تاسو کلیک وکړئ نو کله چې وګورئ دوستانو تاسو په ګو بټن باندې کلیک وکړئ دغه ویب سایټ به دلته تاسو ته خلاص شي کله چې وګورئ دوستانو دغه ویب سایټ تاسو ته خلاص شو د هغه رقم وګورئ دوستانو تاسو لوړ ولاړ شئ کله چې وګورئ دوستانو تاسو لوړ ولاړ شئ لاندې به ما تاسو ته دوستانو د ډاونلوډ بټن درکړی وي دوستانو تاسو په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ د هغه رقم کوم ایډز راغلو هغه ایډز به تاسو کلوز کړئ نو کله چې وګورئ دوستانو تاسو ایډز کلوز کړئ د هغه رقم وګورئ دوستانو کاینماسټر پرو ویډیو ایډیټر ده دلته به دوستانو دغه تاسو په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ نو کله چې وګورئ دوستانو دغه تاسو په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ د هغه رقم دوستانو بیا که اوس دغه ما دلته په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړی ده بیا که دوستانو تاسو په خپل کاینماسټر کې ویډیوګانې جوړې کړئ له هغو سره به واټر مارک نه وي را روان یعنې هغه به په خپل تاسو موبایل کې بغیر واټر مارک وي یعنې کوم واټر مارک چې ورسره راځي هغه به ځینې ختم شوی وي نو دغه پرو ورژن ده باید ټول په خپل موبایل کې دغه کاینماسټر استعمال کړي دوستانو که چیرې تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ له هغه سره د کاینماسټر لوګو را روانې وي نو که چیرې تاسو له دغه ویب سایټ څخه ډاونلوډ کړئ بیا به له هغه سره دوستانو د کاینماسټر لوګو نه وي را روانه نو د یو چا به هم تاسو ته سر نه در خلاصېږي چې دغه ویډیو د په کوم ځای کې جوړه کړې ده نو دوستانو باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا انسټال کړي نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوي وي ویډیو خامخا سره لایک کړي له خپلو دوستانو سره یې خامخا شیر کړي او د دا رقم ته نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړي دوستانو ملاویږي په نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ د خدای په امان